بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم زما بچو او زما رونو تاسو ته ټولو ته زما د طرفه ډیر ډیر سلامونه. او نن ډیر د خفګان زه تاسو ته ویلی نشم چې نن څلورمه ورځ ده د دې خبرې چې نه موږ باندې روجر لګي نه وږي کیږو نه تږي کیږو. نن مې چاته ویلي مالی بالکل زه ویم نه چې روجه ده چې یو ماشومه جینۍ چې دا هغې څه ګناه وه. زه پښتون تاسو وایه دهشتګر دی مونږ دهشتګرد یو مونږ هر څه یو. نو یو لسو کالو ماشومه اخو نه دهشتګرده وه نه هغه د پنجابي مور وجلې وه نه خور وجلې وه. دوی وایي قائد اعظم زه نه پاکستان منم او نه زه قائد اعظم منم. زه زما په وس وي او کلم زما وس وشو بس اواز به پورته کومه او وس به تاسو زما مټ یی وس مې تاسو یی چې په دې اټک باندې یو دیوال ختل غواړي. زه پنجابی تاسو وایي میډیا زه په میډیا باندې اختوف نالت ویم. زه په یو افغان بیا په دې پاکستان جوړولو کې دا د پنجابي کار نه او دا پښتون آزاد کړی دی. نوم پې د قائد اعظم وشولو آزاد کړی پښتون دی. او پښتون هغه قوم دی چې هغه کله سخته راغلی ده په باډر او په دغې پښتانه اچولی دي. زه نن دا ظلم دومره ظلم چې ته یو پښتون ماشومه غیبېږي ته د هغې افیار نه درج کې بیا د هغې پلار ته دا خبره کې هغه مجبوره او پښتون مجبوره دی چې په پنجاب کې په اسلام آباد کې اوسېږي چې تا هغه ته وایې چې خدای دې نه کړي ستا دا لور به تښتېدلې وي. نو تاسو دا سوچ وکړئ چې دا خبره دا د دې بېغیرتو خبره ده. الله دې د باج و کور وران کړي خدای دې تباه او برباد کړي. دا زینبه چې دا زمونږ ام و ماشومه وه که پنجابۍ وه خو هغه ماشومه ده. زه سخته دشمني کومه پنجابیانو سره. زما چې څوک اوبو ته پاڼې وایي نو امیم ډېر بدې شي. او چې کله دلته انقلاب راغی نو کیدای شي دلته یو لشل خو زه مړه کړمه ده اوبو ته پاڼو واله بیل واله. نو زه دا ویم چې د یو پښتون دونه ظلم چې د هغه ماشومې پلار د غریبۍ نه تللی دی هغه هلته مزدوري کوي که هر څه کوي هغه د دیزې درندو نه تللی دی چې په ما ډرون حملې کیږي په ما باندې ظلمونه کیږي. هلته هغه سره داسې ظلم وشو که دا پلار یې وله وجلې وي او ورونه نو دونه ظلم به نه وي لکه دې ماشومې سره یو ظلم وشو. بیا دوی وایي چې دا پانسي نه دا چې چا کړي دي هغه دې ونیسي او د تیل دې تاوده کړي او په واره واره دې هغه پکې ډوبوي. نو زه دا ویم چې دې په فرښتې په دې ظلم باندې چې مونږ پښتانه یو نه شو نو بیا به مونږ کله یو کیږو. نو په دې ډېر ظلم دی. زه خو ویم چې هغه ځمکه ولې ونه شکېدله چې په کومه ځمکه باندې په فرښته دا ظلم کېدلو چې څنګه د هغې نوم فرښته دی هغه یو فرښته وه ماشومه وه. دا ظلم چې دی که نه دا فرښتې ته دا صرف تاسو ښودلو دپاره چې مونږ پښتنو سره دا ظلم اولې زمونږ ځوانان مړه کړل غیب یې کړل ظلم پې کېږي اوس یې زمونږ عزتونو ته لاس واچولو. پښتون سړی هر څه کوي خو خپل عزت نه خرابوي او د خپل مور او خور لوپټه هغه څه پنجابی نه دی چې مور او خور یې مړونه هم کوي او مټې زیم ځي. دا دې پنجابیانو ته ویم زمونږ پښتانه داسې نه دي. زه پاکستان نه منم. نالت دې وي په پاکستان او د پاکستان په حکمرانانو نالت دې وي په دې پنجابیانو او نالت دې په هغه پښتون یې چې دا پنجابی مني. او ستاسو ډېره ډېره مننه او دا ډېره د غم خبره ده او زه تاسو ته ویلی نه شم. زه ویم چې د هغې په مور به سالي د هغې پلار به سالي به زه دا وعده د نه علمه چې نور راوزئ او خپل حق والئ. مونږ نه منو مرجر دی او پلانکی دی او ډینګړی دی. ګوره دا تاسو دوکه کوي. دا مرجر نه دی دا ستاسو د مرګ یو بل پلان دی که سل کاله تیرم شي
دا پاکستان و دی قبایلو لا نه حق ور کوي او نه هغه مخکې کوي، نه غیدو لا غیدو حق ور کوي. په دې مرجر او په دې خوشحاله مشي، کوشش کوي مونږ پښتونستان خپل جوړو، مونږ خپل پښتونستان جوړو. او هغه چې څنګه ولې بنګلادیش دیو نه تلی شي، مونږ به د ولږې نه مړه شو. زمونږ د پښتونستان چې کوم وسایل دي، زمونږ په تیلو پنجاب مزې کوي، زمونږ په ګیس پنجاب مزې کوي، زمونږ په بجلی پنجاب مزې کوي. نن تاسو دې اټک کې دیوال واخی او دا اټک پې بند کوي چې دا پنجابیانو په تیارو کې به د دیو شپې، دیو په تیارو کې شپې. او انشاءالله تعالی اوس مونږ دا ځوانان را بیدار شوي دي او مونږ میندې خویندې تاسو سره اوږه په اوږه ولاړ یو. او انشاءالله د دې فرشتې به مونږ داسې تپوس